السلام علیکم. کمرونه چې په سعودي عرب کې دي، کم چې په پاکستان کې دي، د دې ځای نه په سعودي عرب نه په چټۍ باندې تللی دي، هغوی ټولو د پاره یو اهم معلومات دي، ځکه چې ډیر زیات خلک رنګونه کوي او بار بار د دې تپوس کوي چې مطلب دا کم 72 غنټې ورکړي دي هغه خلکو لا کم چې پاکستان ته تللی دي، هغوی له 72 غنټې ورکړي چې په 72 غنټو کې تاسو چې په هر څه جوړي تاسو دې وطن ته حاضر شئ، که حاضر نه شوئ مطلب یا به مقامی مطلب ویزې به ختم شي. ډېر خلکو ریټرن ټیکټونه راغستې دي، 72 غنټې چې ورکړي، هر یو سړی په هو په یره کې دی هلته کې، ځکه چې موږ د ډېر زیات کال راځي د پاکستان نه، ډېر زیات کال د دیز نه راځي، کم چې د دیز نه ځي هغوی هم په یره کې دي، ځکه چې ٹکٹونه میلاویږي نه، کم ٹکٹونه چې میلاویږي هغه هم کینسل کیږي، نو د کرونا وایرس وجه به یا به مطلب بل څه وجه کاغه علم نشته، خو بهر حال نوی تازه چې کوم خبرې دي هغه هم دغه دي، کمی 72 غنټې چې ورکړي دا صحیح دي، او کم چې خلک چې په پاکستان کې دي او هغه دته کې راتګ غواړي نو بالکل دی 72 غنټو کې دی راشي، کني به به وروسته ویزم خرابيږي، ته دا وز وخت دا خبر ده، بیا هیڅ پتن لګي کې دې شي ټیم ولا ور کې دا څه وړي خبرې نه دي چې مطلب د سي په معمولي دغه باندې د خلکو د په لکونو په زرګونو خلکو ویزې دي خراب شي، خو به هر حال بیا هم کم خلک چې وستلی دي او خو بیا هم زیات ټینشن ورته نشته، خو چې کم را روان دي دوی ته ډیر زیات ټینشن دي، نو او کم چې د دې نه زی هروج نه خای لګیدلی دا اغوی د دې هغه د چې کوم راځي هغه دومره ټینشن کې نه دي، څومره چې دې ځنه زی دوی په ټینشن کې دي، نو بالکل ایرلاین چې دی هغه ټول بلاک شي دي، ځکه چې ټیکټ ایشو کول نه نه ورکي، ټیکټ بوکینګ نه نه ورکي، بس دغه یو نیم ټیکټ چې دی نو هغه ورکي او چې کوم دي ایشو کېدل نو هغه کې ټول سیټونه چې دی هغه بلاک دي، هغه هم نه ورکي او یا مطلب سیټونه بوک شوي دي دیو جن بلاک شوي دي، نو دغه نوی اپډیټس دي، ډیر خلک رنګونه کوي، قسم په خدای د سحر نه را په دی خو ډیر زیات رنګونه راځي د پاکستان نو دي زینه هم دغه خبر ده، تاسو ځان پوه کوي چې 72 غنټې صحیح ورکړي، باقی د ایرلاین هیڅ پته نه لګي، کېدای شي چې سبا پورې بند وي، کېدای شي چې میاش پورې بند وي، کېدای شي چې کاله پورې بند وي، دا د دوی حکومت کار دی، په دې کې زموږ هیڅ سفارسي نه اختیاریږي، په دې کې موږ هیڅ نه شو ویلی، باقي چې کوم نوی اپډیټ دي بالکل ایرلاین چې کوم دي هغه هم بند شوي دي، کم چې وای وا کم چې په سٹے وو په دوبۍ کې یا په بحرین کې داسې امارات کې چې څومره سٹے وو هغه ټول ایرلاین چې دي هغه آلریډي بند هم دي، او کم ایرلاین چې ډایریکو هغه خو تر اوسه پورې تلل، خو اوس دا 72 غنټې پکې رالی، نو ممکن چې د دې نه پس هم ځکه چې ډېر زیات ایرلاین موږ دلته کې ګورو ټیکټنګ کې اکثر موږ له ټیکټ ایشو کېدو لا یا بوکینګ نه بالکل نه راکوي، نو دغه نوی اپډیټس دي بالکل صحاب یاره م کوي، ځکه چې په وطن کې د خلکو سره ډېر زیات ټینشن دی، نو انشاءالله الله به خیر کې، داسې خبرې نشته، بس انشاءالله امید ساتئ، الله به خیر کې. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.